منگ داوی چی منگ شب شب نکو شب تالو کو پرونم دا خبره کړی دا چې ګوره کړه په دې کاروان کې یو غل راوخی دی منګ به هیڅ څه کومه چې غل مې نیولې نن درته دا خبره کو چې مومند دا وروره مشرې که سبا ته په ما یوه ګوته وچېتی چې ستا یو صافی راغلی و او دا کار یې وکړو دا د بارډر په کار کې راته دا نقصان راورسو نو نن یې درته ښکاره ویمه ټولې واورئ چې دا غل مې نن نیولی په دې ځای کې مې نیولی دی دغه بیان یې ورته کړی چې ورته وویل چې دې کور له بارډر راوړه دې ځای له راشه ته په دې بارډر کې زما څه حقدار ای په دې بې عزتۍ او په عزت کې راسه ته شامل موږ دا نه وو چې یا به ګټه کې یا نقصان هر څه چې کېږي خو سبا به راته بیا دا ګوته نه نیسي چې په هغه ځای کې به دې راته ویلي وي چې غل زه درته نن ښکاره کوم چې په ما کې غل شته سوپردار او راغلی دی د ټول مومند خلاف